خلادا شوي چې مثلا داس یو ملګری ولري چې تاسو ورته 15 کال مخکمه او تاسو په مکتب کې او هغه درته وایي چې هو د ما په یاد 15 کال مخکمه او تاسو په مکتب کې په فلانکي سمټ کې ناسي او چاوکي مداسه او کوم کال چې تاسو په دغه رنگ وو تر دې نه هدا پوری خلا غیرانی کې څنګه یو انسان کول شي په دې جزئیات باندې خبري وکي متاسفانه په افغانستان کې داس خلک چې کله رازي او په جزئیات او شیان زده وي د یالي وني کیږي یا ورته د لیونیانو خطاب کیږي ځکه زمونږ په هیات کې څومره چو خيارې اغه مر د زر لیونه کوي او څومره چي کما کلو ساده اغه مر په راحتۍ شوان کوشش ولی دلیل ډیر وازید اکثرا اغه خلک چیزمږ په هیات کې نابېغدي اکثرا اغه خلک چیزمږ په هیات کې پوي دي زمونږ راوایجونه زمونږ کلچر زمونږ فرهنګ دومره سخت دی چې داخله کې دا کډ بدلولو کوشش وکي نو د زهني ارخدو لمه نځي تر ټول لمړي خلک چې دوی په خلاف راپورته کوي هغه د دوی, دو دوی مور پلار دي هغه دو دوی خويند دي هغه دوی خپلوان دي اوس که یو فرد راځي درواجونو د بدلون د پاره زر مثبت خبري کوي یو منفی خبره وکړه دا غووند خطر سره مخ ده یا مثلا یو نفر راپورته کوي چې وایي بدل مکوي بل پرسراجي کې چې تموس دومره شوي چې مونته نسیت کوي ته موږ دومره چترا پورټکیږي مونږتوىی چې بدال مکوه یو نفر راپورټکیږي چې ځوان ته اجازه ورکې په خپل خوا خواد وکي وست پریکړه کوي وست موږ درو واجونو په خلاف راپورټکیږي نو پټوله کې نابغه خلک په افغانستان کې د غواخلان دي او دا یو تری حقیقت ده زکه د عقلی و سبي ډاکټر په توګه مالې دلی اکثرا او خيار خلک چورته رواني تکلیف د دې لامل پیدا شوه چې دوی حقیقت وایلو د دوه کورنۍ په زړه راپورته شي نو اغه خلق چې فوټوګرافیک میموري لري یا انځوري زہ حافظه لري دوی هم کچیرته په افغانستان کې اوسې کېده شي د ډیری وستونزو سره مخ شي زه که خو د دې عمل نننني لیکچر پر وا په هنه کې زه په دې اړه جوړم فوتوگرافیک میموري درلودلې ساختي دی اما ډېر خلک ورنګدي شوی دی او زه شک نه لرم چې په افغانستان کې د ډېر ساده خلکو سې چې اغودي فوتوگرافیک میموري ولري دا څرګه حافظه ده دا سې حافظه ده چې تاسو هر څه په انظوريش شکل ذهن کې کی پاتې کیږي کی. مثلا کوم نفر تا ته وایي چې پینزل اس کالمخ کې ما تاسو ته په کور کې لیدلې و تاسو ذهن ته راضي چې په کور کې مولیدلې او چیرته تاسو په حکومت او شکناسو تما چې شې راوړې او اتسنګې وړلې پا او بوکم شکل د ژوند کړه د فوټوګرافیک میموري د خپوې دوه پارا پپیل کې دا کلپ وره د کلپ نو ورسته بیرته راګرځم غواړم د دغه حافظي د درلودونکو سره لکه خبري او باس کول په کارت آیا <coughs> انظوري <coughs> ز <coughs> حافظه ریختینه ده داستره پښتنه ده او کوچنې جوابي ده نسب شتات از خلک چوي انظوري ز حافظه او زواکمنه حافظه لري لاک فلمونو کې خو تر اوسه د ساينس لارخه دوی ثابت کړی نه دي چې ریختیاوي له نن سودري نموم نه راپدی خور کال د نړی د زواکمن حافظي عتلولي تر سره کیږي ګډونکوونکې د شیانو د یاد ساتلو اطلان دی خو یې چاته تر اوسه نه دی ویلي چې انزوري حافظه دی ولري ول تاسو خلک چې ویلي چې انزوري حافظه لري خودي لوبوک یوم ګټونکو نه شو نو په دې لیکچر کې درته وایم چې ساينس لارخه انزوري حافظه ده چې شي او بیا ترته د سو نفر او کیسه کوم چې دا سې یو ست نهګدي شوی و آیډیټیک یا انظوري ز حفظه د واډ سره ورتدي خو دوه جلس واکونه خای ډیره خلک چې وای انظوري ز حفظه لري په اصل کې پیژندون کې حافظه لري پیژندون کې حافظه دا سې د لکه یو فرد یو عکس او ثانیه ووینی خو بیا د تل لپاره غف یاد وسات یو نه هریږي دا انزور د فرد مخ ساتلې پرته د کومي کمپیوټری وسیلې لمراسته د اوګد محل لپاره نوپجزیات سره په داسې حال کې چې عادي خلک د معلومات یوازې 100 ثانیو لپاره حافظه کې ساتل شي خو انظوري ز حافظه بیا د یو انظوري په اړه د لیدونکو ورسته د غې د کوچنې جزئیات او د یاد ساتلو زواک تویل کیږي مثلا د انظوري ز حافظي خوند په 3 ثانیو کې د دې مقاله ټول جزئیات مخسو ته انتقالول شي هغوی د لغتنامې هر لغت ترته په پانه سره په پا حفظ وایل شي لکه کتاب چې مخکي نو پی ژوندون کې حافظه سلور نه تر 50 سانیو دوام کوي خو عمومي جزياتي انسان سره تلوي خو آیا ریختنی جوان کې دا کار ممكن ده یو ډله خلق شته چې حقیقتا د حافظه لري هغه هم ماشومان دي او سیډنی خي چې 15 ساله ماشومان پی ژوندون کې حافظه لري خو په لویانو کې بیا داسه حافظه در لودون کې چې کله یو شای یا تراولي نو دا غي انزور دی هم زهن تراشي کاملا داسه خلق کم دي تروسې چا همدا سیافيزه پرختیني شکل نه در ده درلودلې خوشطته ځيني خلک شي درلودو ته نږدې شوي و رازې د الیزابت سترومایر کې صدر توکم ډېر خلک چوي انزوري زافیزه لري د ډیرو شیانو کوچني جزيات ترته ویل شي مثلا چارلس سترومایر دریم او زته كون کې الیزابت 5 سال دي چارلي هاروډ کې ساينس پوو او په کال 1900 کې وویل چې زته كون کې الیزابت یې انزوري زافیزه لري د او استاد خپل شاګرد ته ویلي و چې د لزر نقطو درلودونکو انزور ته وګوري بلورزي ورته بیا بیل انزور د نورو لزر نقطو خو دلایو نو کولی چې زده کونکي دوه هم انزور ولې د خپل خون کې تی د درې بودي نقطو په اړه ویل کوم چې خاې دا غته تیري ورځ د انزور لزر دانی په سړي شکل سره ستوي نو د درې بودي انزور یو ساده مثال زدل ته تا تاسو ته درکوله شم چې ورته استریوګرام هم ویل کیږي اما چاله بده چې چارلیخ خپل شاګرد الیزابت سره واډه وکړ او لاغي ورسته دوه هیس کلب یا د حافظي د ازمایل او هيسي او امتيان کمګډون ونکه او هر څمره چې داسې بل فرد تلاش وشو تروسه نړی ونشو مونډله دوهما کې سترتديو فرد پونوم د سلمان کوم دا غفرد چې د ورکل شو ازمایښتونو لپاره نشهېریدل دي سړېته د زنو تلایل او عمل ایس هموئل کیږي او ځکه مشهور ده چې ډېر اوږد نمبرونه په د اوږد مهاله وخت لپاره پرتل کمیټې روتنی په یاد ساتل په نو نو سوله م کې اس په یوناسته کې چې د شمیرو اڑوندوه ټوله به یاده شخص ته خواغه او ناست او هغه کی نیوه په دې وخت کې الکساندر الیریا چې همکار یو ورته پام کیږي الکساندر له ناست ورسته وغه تخت خوده است ټوله ناست خبره کلمه کلمه په یادوي او لاغي ورسته اوږده فرمولونه په مختلفو شوبو د دې سړی لخوا واست کیدل خوسره ل دوی چې هغه شیان په ډېر ښه شکل ستکول ولی هغه انزوري ز حافظه نه لرله او کلچ جورنالستانو داغه په اړه سیډنه وکړه نو خپلوان وی ویل شي له هغه شیان هيري او ل دوی سره د فایف فول سین شي زیابو نم د اختلال نخي هم پکې موجوده وي د اختلال مثال کې دا سیده هغه مثال د 50 شميره ويني خو پام دي وخت کې ورکه بيني چاکليټ خو او یو فارت پیانو خغوي او همدغه شیان له سره په یادولو کې مرسته کوي څخهبل ورته دا چې دا چاکلېټ خوري دا ټول شمیرې هم یاد تر ازي مثلا اسوي لومړی شمیره راته د یو متغیر انسان په سیرده دوه شمیره راته د یو پاکي خزه په سیرده درې شمیره راته د یو چاغ فرد په سیرده څلور شمیره راته د غسړي په سیرده چې په خي چاودېدلې دي پنځه شمیره د غسړي په سیرده چې غټ بروتون لري نو دې حالت په کاتو شاید تاسو وای کار زه هم د اختلال ولرم خو په خوشينۍ سره اس ډېر بد ژوند لري د همدي اختلال لامل او همدار عملو چې د بیان شو کولای پخپل شون کې ډیر ساده کارونه په سمتو کې تر سره کی اوسګه غواړي په څنګ خپل حافظه زوکه منکې ډیرې لارښوته چې د تربراتلن کو ویدو غانو کې تشریح شي خنو فوټوګرافیک ميموري موليده تاسو کولی شئ د دینه عظیمه استفادہ وکړي په بهرنۍ او هواډونو کې اغه خلق چې فوټوګرافیک ميموري ته یا انظوريزي حافظه نګديواله مولري دوی بوتلل کیږي په ځانګړو پوانتونو کې په ځانګړو مكتبونو کې دوی ته درس ورکول کیږي او د دوی په مختلفو برخو کې استفادہ کیږي مثلا په سنسي اطلعاتو کې د دوی نه استفادہ کیږي په استخباراتي اطلعاتو کې د دوی نه استفادہ کیږي د پرمختګ دا دا او په برخه کې د دوی د اطلاعاتونو کی استفادہ کیږي او د دوی د حافظین د ډیرو مهمو شیانو په حفظولو کې استفادہ کیږي اوس کچیرته زمون په یوهاد کیو انسان فټوګرافیک ميموري ولري نو دا معمولا اغه حادثي حفظ ساتي کوم چې ټوله تھرو ماتي کې کوم چې ټوله بده حافظي دي او دا بده حافظي د دې په ځای چې د انسان جوړکی د دې په ځای چې د انسان خکي د تا اجيب غریب نور استونز پیدا کوي او کده شي د دم مسیر بدل کی او دا مسیر بدل ډول د استونز سره مخامخ کی وو اس کچیر ته تاسو فوټوګرافيک ميموري لری یا انزوریز ميموري لری یا فکر کوي چې دا حافظه لری نو باید پوشه چې تاسو هغه شیان زه هند توس pare کوم چې تاسو تاسو د کورنۍ او تاسو د حیوانات په درد خوري او په ان حالت کې هغه په شېرند خپل حافظین لري کوي کوم چې فکر کوي اغه تاسو په ازاوي یا استاد په مغزو باندې فشار راولي اغه خلک چې غواړي فوټوګرافيک یا انزوريزه حافظه جوړکي ان شاء الله په بل لیکچر کې دوی ته چې د لارې چارې خام چې څنګه یو نفر کول شي داسي وه حافظه ولري چې هر څه په جزئیات وباندي یاد تراشي ویدیو معمدم راو تربیه الله ما <coughs>